وانانو موحدینو لکه څنګه چې محمد علیه السلام او د هغه ملګري موحدین دي او د هغه وخت یو باچا و د قیانوس یې نوم و هغه مشرک و د هغه قوم و مشرک او دا لکان یې نه و خوښ چې تاسو ولې توحید بیانوئ لکه ستاسو چې محمد صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري نه دي خوښ نو بیا دغه ظالمانو د یرې نه هغو غریبانان چېرته سمسته ننوتي وو دا واقعیت دغه وه پاتې خضر بابا د هغه واقعات ورته په داسې انداز بیانوي چې ګوره د خبرې شل مخی کله یو شی د ظاهر په لحاظ سره ښه نه ښکاري سړی وایي چې اوف و دا لاسې دي او دا لاسې دي او هغې کې پوره حکمت دي ګوره خضر بابا ته نه ګورې کشتۍ یې ورانه کړه خلکو وایي دا تخریب کار دی کشتۍ یې ورانه کړه حالانکه هغه کشتۍ ورانول د پیدې دپاره وو ځکه مخکې پولیسو هغو به روغه کشتۍ نیوه او ټوله ورځ به پ بیا بېګارونه کوله او یوه ټېډي بیا نه ورکوله نو دغه هلکان خو غریبانو دیو به څه کړي وي نو کشتۍ یې څه معمولي غوندې ورانه کړه چې د چیکینګ په ځای باندې ورغلې هغه وویل دا کشتۍ ورانه ده دا مه نیسه دا پرېږده دا پرېږده هغه بیا څه معمولي غوندې پرقو په کې هغې ته ویسته او ټوله ورځ یې خپله مزدوري کوله او که دا کشتۍ روغه وی او دې خضر بابا نه وی ورانه کړي نو ټوله ورځ به دغه هلکانو حکومت له کار کولی او ماښام نه به کور ته وګتلی نو څه به یې کولی مور به ورته قارېده پلار به ورته قارېده چې تاسو ټوله ورځ څه کوئ نو دقسې د اسلام ځینې خبرې په ظاهر تاسو ته کمزورې ښکاري مسلمانان کمزورې ښکاري چې تاسو خلک طاقتور او مضبوط دي تاسو وایې که دا مسلمانان په حق وی دا به داسې وی نو حالانکه دغه کې د الله نور حکمتونه دارنګې دا تاسو چې ذوالقرنین یادوئ ستاسو سره څه معمولي ملکۍ دي او په هغې دومره مس یې غریب د نه تنګ یې کونډه رنډه د نه تنګ یې چېرته هم درشته را صحیح کار ونه کړ ټول کار هم د شرارت دي یو بل جنګوي ورانې کوي چې څه پساد د ستاسو د لاسه جوړ دی دا په دې وجه چې ستاسو څه ملکي او اختیار د سرداري ده او ذوالقرنین دوم نه اوچت باچا و چې د دنیا غټې غټې سفرې او مهمونه یې حصار کړي وو هغه کې تکبر نه و غرور په کې نه و تخریب فساد په کې نه و ظلم ورانی په کې نه و صحیح کار یې کاو د خلکو د مفاد کار یې کاو د یاجوج د شرارت جواب یې کاو او د پورام نه خلکو د حفاظت دپاره سد د یاجوج جوړ کړی ګورئ نو دا صورت به په دې انداز باندې بیانیږي او په دې کې نورې خبرې هم ډېرې دي. بسم